اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. زما حقوق پختنو ورونو خویندو مسافرو، السلام علیکم. استاد خدمت کیجی او زل بیا زیرو روجوا نه پدغه جو کیسه نه کولی مګه تاسو نه تنګیږي او زم نه تنګیږي محبت دا روجم کا بوکړه ان شاء الله. امید درم کې ساتو روجی بم ډیره خیر وتی او الله دې نورین بخیر خیر سره وباسي. نو بس نن بر د کیسه وکم. دا چې کیسه شو چې یو بچاو دا غزبیو دا جهانگیر مونږ نو جهانگیر شہزادہ سی کیسه و چې هغه یو ورځ نو کار لوتو په یو اوسې پسې شو اوسې مخ کې دی ور پسې سلور مرګری و سره مرګری ته پاتې شو چې مرګری ته پاتې شو داسې یو دریاب و دغه دریاب غاړې ته دی اوس روان دی اوسې ته چې چلاوه شو غیب شو چې اوسې ته غیب شو نو بل طرف ته چې د دریاب نو کتل نو دریاب نه اخوا یو شپږ دی چې نه کېوي چې پاسونو سوری وي او ډېرې مستې کولې او ډېرې دغې کول نو دو هغه طرف ته توجه شوه چې بھائی دی خو ځوان اوولس اتلسو کالو نو هغې کې چې کوم دی نو دریاب چوړی دونه نه وه لکه پلنوالی دونه نو نه هغه جینکو دله وزونه ورکته باندې لکه داسې تنز غوندې کوو چې هلکه څنګه چلې دی خو راوړې دي شي که نه شي راوړې دي مونږ ته وګوره مونږ څونه ښکلې ښکلې جینۍ کېږي او ته ګوره نو یو جینې پکې د اوبو د غاړې ته راکوزه شوه او ده ته یو ګوره که نه د راته راتلو نه ته خو ښکلې ځوانې خو همت درکې نشته بوزدلې نو د دا ملګري دغه ټایم کې را رسېدلي وو د لس نور واړه نه هغې وده چې شہزادہ د دې خبرو کې مراځه او دغه طرف ته زموږ دشمن دی دی پلار اصلي کې را لېږلې د دریا غاړې د ده د فوج کمانډ دلې ورکړو د ده فوج ډېره چولې وله غلطه او د دریاب نه پورې غاړه ده د چې کوم سلطنت و نو هغه خوارزم سلطنت و سلطنت خوارزم نو خوارزم د دې دشمنو د دې باندې د حملې کولو دغه کوو تکل کوو نو د دریاب غاړه دله پلار د هغه ورکړو چې ته زه پوج بوځه ولته وګرځه چې که د خوارزم نه پوج راوړنی چې ته د هغې مخنیوی وکړي نو دې ملګرو وته چې اخوا موړه او دا جینې کې تا چې کوم دی نو غیرت در کوي او ته وایي چې دې راوړي دی زمونږ دشمن الله کړه څه کې دوی نه مسکو سر مې ځینو موړم ځکه دی جینې راله ډېر پیغور راکړه ما د اس په هغه اوبو ور اچولې دی او اس ور لامبو واله او اس چې کوم دی د دریاب د اېدې چې پورې وتلې چې پورې وتلې چې کتلې دي نو جینکۍ چې کوم دی په هغه کې یو جینۍ وه ډېره زیاته ښکلې وه چې د هغه ملکه ښکارېده یا شہزادگئی ښکارېده باقي ورسره صحیح لې وې نو د ټولو نه ښکلې پکې هغه وه دی هغې ته مخاطب شو خبرې ترې کولې نو ده ورته چې لکه ته خو داسې ښکارې شہزادگئی نه هغه نورو جینکو ته چې ډېر صحیح دي وپېژنه دا زموږ د دې ملک شہزادگئی ده دا د دې ملک د بادشاه لور ده دی کې دی دا خبرې کولې ګپ شپې لګو او جینکو په ده باندې بیا هم طنز کوو خو صحیح لی چې کومې د جینې وي خو د هغې له توجه نه ورکړې د جینۍ سره د ګپ شپ لګو دی کې چې خیال یې وکړو نو د یو طرف نه چې کوم دی نو دا سونو غربار دی سونه راختا دي چې سونه راختا دي نو دوړې لو ځینې دا دوستانو چې کتلې چې لکه شہزادہ گیریږي دا خو د دشمن پوج راغی نو هغه چې کوم دی نو دین به اسونه په دغه ور اچولي دي په سمان په دغه دریابو دین پورې وتلي چې پوه سو را رسېدلې دا دوستانو مولې پورې وتلي او د شہزادہ نګیر چاپیر ته وشوي دي ای دي چې پوج راغی نه هغې کې یو سپینګیری مو سپینګیری سره داس نه راکوس شو دې جینۍ ته چې ما سره ستا ډېر غم شو بچې ته چته تللی وي دا دې جینۍ پلار خو د دې پوج راتلو نه مخکې ده ورته دا ویلي وو چې د ته ویي چې ته څوک یې تا دونه بادلي وکړه چې په دریاب راپورې وتې او دا خو دغه ده ورته ویي چې زه د که ما را در خپل پلار نوم واغسته نو تاسو به بیا دا زمانه به وتښتې او ما د ده پلار ډېر زور وور خیر هغې دا تنګ کړو ده ورته ووایي چې زه د سلطان تیمور لنګ زوی یم دا د تیمور زوی و جهانگیر نوې شوې و نو زه د تیمور لنګ زوی یم هغې اریان شو چې اوه دا خو زمونږ د دشمن زوی دی زمونږ پلار او پلارانو په ترونه خو دا حمله کوي نو چې دا پلار دی د جینۍ کله راغی نو سره د پوجه نو دا دوستان هم د ده ور وړېدل مقابلې د تورې ویستې تیار شو خو هغه جینۍ ورته وویل چې بابا دا چې کوم دی نو شہزادہ جهانگیر دی او دا د تیمور لنګ زوی دی سلطان تیمور زوی دی تاتار چې کوم باچا دی هغه باچا شو وي دا د هغه زوی دی نو بس دغې سړي نوم اق صوفي و او د خوارزم چې کوم چا سره بادشاهت و په دغه وخت کې سلطان د خوارزم د هغه نوم حسین صوفي صوفي خاندان و هغه د تاتار قبیله و قبیله جلایر جلایر قبیله و ډېره غټه قبیله و قبیله جلایر د هغې حکومت په خوارزم کې دغه ټایم دغه وخت کې نو حسین صوفي چې کوم هغه دغه باچا و
او دا اق صوفي چون دا سپاسالار او دا پوجو او بل نور یوسف صوفي ناغه وزیر اعظم ولی هند مو وزیر اعظم نو دا غی اولاد نو دا یو جنیا سب دا اق صوفي لور دا اق صوفي جون دا دا یو لور او دا دا در وڑ پ شریک دور و بعد یغی و دیتا چ کم نیری دا زمون بچی دا غی نور اولاد نو نو ډیر مینه بو سره پوره کوله نو هغه شهزاده سره ملو شو ډیر په دغه سره ملو شو هغه ته وی چیرې او دې خدام له تیاری کو هغه اک شو پیت خبره پټ کړم دی او دې چیرې زمون غړي خوشحالي تیمور چې کم دی نو د تاتار بادشاہ شو سمرقند بادشاہ شو نو دوی ته چیرې تیمور تاسو نه خپه پدې ری تاسو زمون د تاتار قبیله او تاسو د سلطنت کوي او تاسو زم خپل لوم بارکی نه را لیکل زم خپل په دې ډیر سخت خپه دی نو دوی چې بس ټیک ته زب چې کم دی نو بادشاہ رضا کما حسین صوفي او هغه چې کوم دی نو زبا یو وفد مبارکې تاسو له درولې دي بس دی خورا پورې وو ته خودی چې کوم دی نو ډیر زیات د جنین د خوښ شو دا غیر لپاره دی ډیر زیات بیچې نو خودی څنګه را پورې وته نو په سبا قاصد راغې د خو خیال لاو چې دا به زو د دریاب نه اول روزانه په دوی مرزو ملاقاتونه به کوم خودی کې هغه پلاری قاصد رولې گو جهانگیر چې کوم دی سلطنت ته وغوښته چې به ته سمرقند ته واپس راشه او جهانگیر سمرقند ته واپس لړو چې جهانگیر سره دوستانه دلته په کیمپ کې پاتې شو چې جهانگیر سره سمرقند ته واپس لړ نو هلته جهانگیر ور بیمار شو شلیدلي کټ کې پرېوته بس بیمار پروت دی څوک یې په مرض نه پوهېږي حکیمان ځي راځي او تیمور خو دغه تیمور خو دوه زامن د دینه لاو نور وو یو عمر شیخ نوم وو د بل مسن وو بل سن نوم وکس نوم نو خو دا مشهور جهانگیر تیمور ډېر زیات خپه او ډېر پریشانه به ګرځېده نو خوچه ای میلاجونه شو هغه نامونه وستل او اعلانو مو شو پار ځای کې چې بای د بچا زوی نه جوړ دی کچه علاج کو نو چې څومره دولت کیږي نو تیمور بولا ورکای نو هغه داسې کې سوچ شو کوم دغه نشو یو ورځ نه یو ورځ بچی یاره او الګ چې کم دی خرابې درورو الګ ته دی اک سو پیولو جزاو بچا را ځکو مو زمو مبارکه وفات هم درلیکم نه هغه پدی ته مو مو جو پد برازي نه هغه یو حکیم چې ته په شاړو اوتړو کې ګرځېدو نه چې ته خبر شو چې بچا ځوی نه جوړ دی خو هغه حکیم ډېر هوښیار د حکمت دونه نو چې سونه هغه فلسفه کې مخکې وو نه هغه راغې اسخا خیرل راغې نو د دې سردار وو هغه دې ویش یاره زه زمو د بچا د زوی علاج کوم هغه دې مړه ستا په منی خو شاټاری ته دې علاج سي ته لاولو لا مزان پاکا وتی ګور داسې کی سره چې په شاړو ثړو کې ګرځم او د علم پتا کل کې د فلسفي پتا کل کې نو زه کدا شی مو ته ماشا زدا سره ملو په کدي شي ته ما په لاج خدای پاک ټک کی چې تیمور ته دې پېښ کړو تیمور اوم دا غشیر دی به سټی کې دونه غټ غټ کی مانو ته بیمانو جنگ دې لږی ته کم دی دی ټیک نشو او هغه به چې کم دی نو ټک کی دی وی ټک کی بس حکیم صاحب ورغلی او شہزادہ نے بنا مضبوطی خری خبری شروع کړی شہزادہ څنګه چلے ته چتا تلی وی کم ځای وی کم ځای نه وی نو شروع شو دی چیرې از ګور ما خودی پوښی وی چې شہزادہ چې کم دی نو چتا سو جنې په خدا یا ارسه چل چې در دا دا شو وی چې دو پول کم ټوټکی وکړ نه پاره کې شہزادہ زهيري بیماری جسمانی نه و دماغی نفسیاتی بیماری و نو دی پوښی وی چې څه مسله نفسیاتی ده نو ته شروع کړی د دوی چې یاره په سلطنتي تاتار کې خوځه داسې سو خپل شی یا خپل انسان یا دا نه وینم چې هغه زما شہزاده نی لیدلی او هغه چې کم دینو لیدلی زما شہزاده یعنی لیدلی او هغه چې کم دین هغه خوښ شي او دا په دا حالت شي نو نه بس په خپل زیرې بیا شروع یو کړی کابل ته لړ کندهار ته لړ داسې ورپسې چې کم دینو روس ته لړ ایران ته لړ بخارا سمرقند ارزه یاد کو خو د الک نفس پخپل زی ولار خو چی دی دې ته لړو و چې یو زیرا نه پاتې شو او کی دی شي شاته ته په خوارزم سلطنت ورغلی خوارزم کی زوکلی دی په د شاته نه بدر ورو تیس شو چې تیس شو نو بس د دې امیر لو مبارکی ور کوي بس لو به مې رونی و مرز ما یو شو علاج سره وګورو علاج زما کار دی علاج به تاسو کوي زبردست صرف مرض خیم و دې تاسو سم خبره لري به تفرید کړ ما مرض معلوم کو وی خان په دې خوشاله شو لکه کله شي هغه که دروغ دی ویلې ګور سر بدل نه والو دی ګورې وی نه دروغ نه مطلب فرید کنه ما معلوم کو کنه علاج
وی خا خوارزم کی وی په خوارزم کی خدا سے سوک نشته خود خوارزم شہزادگئی حسین صوفی دا غلور خدا خلور نشته دا خو بچیم نشته اولادم نشته با دادن بس بیازو تیسی دا کی دا خو وی آو یور وی رشتا شہزادگئی پلوم یادی کی جگہ دا غی نمو سوین بیگ سوین نمو سوین سوین بیگ و آغی تا بے وی بے ہوتا خانزادہ خانزادہ بے ہوتا بے اگر جینے تا وی دا کیم خوریر کرزی دلی سڑی ہوتی خدا رسان خبر و با جور دو دا غرور پاکار شروع کو خو اکیم پا دی پوی نشو چگنی دی دا شہزادگئی دا کو سوک دی کنا خو بارال اکیم لڑو دتے ہوئی امیر تا اما سلطان لگو دا بچی سلطان لسن لڑنو سلطان دیوی چی ارادا سی کسر چی دا جسمانی حس قسم بیماری نشتا حس قسم بیماری نشتا خود دا نفسیاتی بیماری دا نفسیاتی بیماری دا سی دا سید اغا نفسیاتی بیماری تعلق چی کم دی اغا سلطنت خوارزم سر دی وی دا تسنگ وی دا زلیر پا وسوک سر وی وی خا وی آ وی سدا سی واقعات شوی دی چی شازده کلت ویا او شاهزاده خو ما د خوارزم په سرحد باندې غرزول یو د دریا په غاړه ویا وی داسې واقعیت شوی چې دغه تعلق صرف هغه دوران سره دی چې کله شاهزاده الته او د خوارزم سلطنت غاړې ته پروتو سرحد باندې الته واقعیت شوی دی او د دې بیماری تعلق لري دی د ایمانه ته بیماری معلوم کړه علاج مونته لستا کړ دی اړلم دا نه او دې نه چته دې ته بدل دی به ځکه کې نور لباس می پاس ور کړی کې می پس پاس اتر کړی اجامت مجامت ختمه دی ولا کړی دی ګیره میره ولا راغونډا کړی دا ولې لیوانو پښانو سورکی کړی دی کیم انعام کرامې مور کړی دی کیم رو رپورت دی بس روزانه کیم چې کوم دی زی او شہزادہ تناسی نه بس باندې الله دی خوږی خوږی خبرې وسره کوي او د شہزادہ طبیعت مو سره ولګې دی شہزادہ نو بچ کوم دی بیوش پروت او بچ کیم کله شروع شي د شہزادہ طبیعت مو خوږی کیدو کیم سره خبرې شروع کړې او کیم ودا دا وای چې په دی وجه شہزادہ بیمار شو شہزادہ دی ډیر شرمیدون کې هغه الله وای شرمیږي چې زه دا لوم چې زما یو جنیا خو خاله دا سن خپل غیر عیانات دی آیا کوي تیمور تیمور ته وای نو په دغه وجه دی غټول زغم په ځان دی ری تیمور خو لاول دا خبره منل خو بیا چې د کرورو خو کېدنو دا کی خبره بیا منل شروع کړه چې پوری شروع سړی ورو ټکیږي خو شہزادہ بیا نه کیم ته کښ کوي نه هغه د جنیا سوکته بس حکیم داسې کیسو کړه چې حکیم سلطان ته وایي چې سلطان ته داسې کیسو کړه چې شہزادہ کله هلته ونه داسې کیسو کړه چې هلته معلومات وکړه چې دغه د سره سوکو سوک نو څه واقعیت داسې شوي دي نو باچا داسې کیسو کړه تیمور چې خپل یو پورې تمانه قاصدې ولېږو او د جهانگیر په ځای چې کوم هلته سپا سالار ورتللو هغه چی بھائی صاحب دادا جی کسو کچے تو معلومات ہو کچے جہانگیر سر ہر وقت سو کر سے دوستان سو بس رو رہا چی غیتلی خو کر جہانگیر چی ملاقات کرو نہ آگا دوران کی جہانگیر آگ صوفی تویلو چی تب زما ملاقات خبر چاہتا ہم نہ کہ اب آگ صوفی متویلو چی تب ہم چاہتا نہیں جس ماس کی ملاقات شیر ٹھیک تھا نو او دو دیکھ پلو مرگر ہوتا مجھے تا صبح آلنا وائے کہ سر مجھے ہم بالنا وائے بدا جی سرو روش ہو چی تو قاصد تھا داغو کچے معلومات تیو کی چې هغه معلومات څنګه او الته هغه څه پاساله لکه اسې دغه معلومات په چې وبیدا چې سره چې سلور دوستانو د اوسم دلته په دغه کې موجود دي او هغه د سره بغیر زیدل وخت کار لا ورته ورته بغیر زیدل بس دي کې چې کاسې درغه کله تیمور سلطان تیمور له تیمور بل کاسې دسته کې ولې غوته چې بدغه کسان ته گرفتار ک فورن او زما په خدمت کې حاضر کا خو خیال کو چې ګورې کته پورته نشي ظلم وسرونه کې ماته جمدی پکار دي پس ورو هغه داسې کې سوچ وشي سن کاشي دوه راغې د دې جهانگیر بچ جهانگیر شهزاده دا دوستان چې دا بدمعاشان دی بچ کم دي نو ارزه کې بدمعاشي کول نه شهزاده دوستان نه پوجان دې سم ته نو چې دا خبر راغی چې گرفتار وي ورو ورو نه هغه چې کم دي نو وي سم خوشاله شو هغه تانه داران مانه داران نو نو ثور پسې نو سر وړي جیب گرفتار چې گرفتار کړو بس یو پنجره کې بند کړو وسره پوچ کو دو سر سپاین و سر کلو چونه تختی او د تیمور په دغه کې زیر کلو ټول را پیدل چې اوس تیمور مو موج دی غنی چې څنګه ورسې تیمور ویلې را ولې
چیرا اوس باک ټول خلک بار کړي ته چې تاسو جہانگیر شہزادہ دوستان یې وچیا وی دا راته وایي چې جہانگیر الته کله دریا امو بغاړه باندې وو نو چر چرته تللی وو ما ته صحیح ویلی وایي دی بیمار دی ټولو جیم ته پته نشته دغه توره ویستل د ټولو د چې تاسو ته پته نشته سرونه د نوام نو بس هغه یو وایي چې یار موږ له جہانگیر قسم را کړی چې یارمو وایي بس دی خو بیا دغه شو چې بس صحیح ده لوبه شته نو وایي چې ستاسو ته سویم نه وژنم هم نه خو اړ وایي دوی ورته یاره داسې کیسه وه چې دا ټول واقعات یې ورته تیر کړي چې تیر کړي دي بعد ورته چې یاره داسې کیسه ده چې تاسو ما ته له جہانگیر ښه وفادار دوستان ښکاري نو زه تاسو مفهومه او تاسو چې کوم دی نو جہانگیر سره یې دلته به یې او واپس پځې جہانگیر طبیعت ډېر خراب دی تو خو ته ټوله کیسه تیره کړې ده او دې مو ته ویلي چې د هغې دغه نه به یو وفد راځي سلطان له د مبارکۍ لپاره سلطان تیمور له سلطان تیمور خو دغه شوی چې زه د زوی دغه خو معلوم شوی چې زه دغه وفد راغی نو بیا به زه رشته ولېږم نو بعد یې راغی حکیم ته وویل چې دغسې حکیم ورته چې ما ته یې ویلي دي زوی دې ما ته ویلي چې دوه درې ورځې وفد را روان دی وفد رانغی خیر ورځې چې ډېرې ووتلې اید چې د کاسدان رالی چې بهی د سمرقند د دغه نه سلطنت خوارزم نه یو وفد راغلی دی او هغه چې کوم دی نو د امیرانو د وزیرانو بس تیمور چې کوم دی ډېر په عزت اقار دغه کړي دي بلا تو خیر غیره وړی وې مبارکي وړې وه د بادشاه را طرف نه نو تیمور ډېر خوشحاله شوی تیمور غیله ډېر د هغې نه زیات قیمتي تحفې او هیرې جواهرات ورکړي دي او رخصت کړي دي ودرېلې دی پاسو نو چې تللی دی تیمور بیا داسې کیسه کړی چې حکیم ته ویلي چې ته بیا هم تیمور نه هغه یا کوله شهزاده او تیمور هم دی یا کوله نو حکیم حکیم بیا رو رایبار و حکیم صاحب ته ویل چې د حکیم نوم طیب حکیم طیب نو حکیم طیب صاحب ته چې کوم دی نو شهزاده ته ووایه چې بس زه ستا رشته لېږمه ما ته منظوره ده او زه د خوارزم شهزادگئی پسې چې کوم دی ستا رشته لېږم بس شهزاده ډېر زیات خوشحاله شو مړه بس کېده داسې روره چې دغه وشو ده رشته ولېږله چې ده رشته ولېږله نو امیران یې ولېږله خپل ډېر معتبر خلک یې ولېږل چې هغه حسین صوفي له لړم حسین صوفي چې روره هغه په دربار کې دغه جوړ کړه بېزتي جوړه کړه چې د تیمور دا مجال چې کوم دی نو هغه زما بچی پسې رشته راولېږله او تیمور ته ووایه چې جنګ ته تیار شه پرېږدم دی نه اوس دې نه پرېږدم ما دلې مبارکي درولې کړو د هغې دا انجام شو چې ته به زما روېرې پسې رشته رالېږي خو د جینۍ پلار هغه صوفي چې و نو هغه خوښه وه چې دا جینۍ واده شي که نه خو څه وزیران وزیران داسې وو په دربار کې چې هغې وته باچا ته وایي چې باچا دا خو تیمور خو ملکې تاتر قبضه کوو دا خوارزم پاتې دي دا هم په دې ذریعه قبضه کوي په دې کې نور چال دي دا په دې ذریعه قبضه کول کوي او دا رشته ونه کوي بس وروره چې تیمور له خپل وفد واپس راغی نو یاره هغې خو دغسې خبره وکړه چې هغې وایي چې تیمور ته جنګ ته تیار شي بس مړه چې شهزاده ته دا پته ولګېد شهزاده بیا پرېوت چې شهزاده بیا پرېوت خو تیمور چې کوم دی جنګ اعلان وکړه چې بھائی په خوارزم حمله کوو تیار شي بس پوه چې تیار کړه چې راغې شهزاده ته چې به شهزاده دا امید ساته چې یا به زما هلته نه جنازه راځي او یا به تاله چې کوم دی نو شهزاده سوین بیګ راولم په ډولۍ کې بس تیمور ته ویته خاطر جمع ساته دا دوه دوه کزه مړ شوم خو بس بیا نه کېږي او که جمدې یم نو سوین بیګ بدله راولم خانزاده بس وروره دی چې کوم دی ته شروع کړی دی روان شوی دی دی که ستاسو یاد دي نو یو دوه درې قسطه مخکې ما د خیوه هغه کیسه کړې وه خیوه هم د خوارزم په سلطنت کې راتله هغه سردار توکل چې د دلشاد بیګم یې قبضه کړې وه بیا دې په طریقه رازاده کړې وه خیوه والا نو اړومبې دا خیوه فتح کړه د هغې نه بس خوا کور کو کور کې فتح کړو او داسې ور روان وو بعد دې کې روره دی چې کوم دی دی پوجو چې ورې دی چې بس تیمور را روان دی دومره پوجانو سره نو یاره د دې دی پوجو را وتښتېد دی خیمه بند شو چې خیمه بند شو یاره نو دی راغو سمرقند نه ګیر چاپیر چې کوم دی نو د سمرقند یادوم سمرقند نه مړه د خوارزم چې کوم سلطنه د اورګنجو نو د اورګنج نه دی ګیر چاپیر محاصره وکړه د کیلې نه ودی خو نشو نو وتی چې د کیلې نه محاصره وکړه یاره او تا ویدل په دغه دوران کې قدرت داسې کول چې دا د ماسیرا څنګه وکړو نو دا اوسې سوپی مړ شو پات شو نو دی ورغه نه غیش پیلې جانډي خې جوړې وي
چې د کاشدان ورنه دغه چې زمونږ بچا مرشو او مونږ جنگ ته نیو ته زمونږ بچا مرشو نو ته تاجیت ته بارم کسان ورو لګل خو جنگ نه راغلو جنگ خو وکاو وروڼه پسې باندې چې کیسو شو یو جې رسومات دا وکړ او شنو اپتنی ما پاس نو یو دو سوار را ل وغي د حسین صوفي په ځای بیا یوسف صوفي چې کوم دا وکړ شروع هغه بچا شو ناګه سو کړو هغه داسې کیسو کړ چې هغه تیمور خو ګډو تیمور خو ګډ شو ناګه داسې کیسو کړ چې هغه دوا سپینو جوندو ولا کسان درو لګل کاسیتان چې ورشه تاسو دغه ته وایي چې ما سره یو په یو مقابله وکي نور خلک نه کتلو کزی ملکلم خو کله لا هغه او ما ملک نو زیبه پوج به زی و سلطان تیمور چې ټپه هم ده امیرانو ته چې ورته دی وی بچای او تاسو ردا نه خی مونږ به ورشو چې نه نه ماته شلندر کړو مزو بزم مړ به تیمور خپل هغه زیرا میرا واچو له خو دی واچو خپل دغه به جګړه نه کړو دی خو دغه پوج جنگ وکنه او روان شو چې روان شو خیمه ته ورور رسید یو علی کی واځي دغه ته کلی ته د کلی دروازه باندې ولر دی کلی سوق نه کوله دروازه اوازونه کوي چیغې وي باچا مو یری دو باچا مو دا پلانې ډیګرې په دې کې د بارن چې کوم دی نو کاسې دا نو سپیری جنډې خو جوړې پوجانو چې کوم په خې په دا وو دا ګاډي وړې رانه په کیوزي ما په غوړه ما به د روزي غږ د غلې ماغ دی نو کله ګاډي وړې په کوم نو ما به راته کاوه کله خې ما یاد ما کله کلا یاد ما خو تاسو پوهیږئ کلا یاد ما دی وخت کې نو نه کلی نه پاتې چې کوم کاسې دا نه پوجات امې کاسې دا نه وي چې کلی نه پاتې چې کوم پوجان دی نه هغه سپینې جنډې راکه تک نه دوه چې وړې باچا هم څه شو یې نه رو پاسې باچا وی باچا مړ شو قدرت ته ګور چې دویم باچا مړ شو یوسف صوفي درې ورځې په دا هفته پسې هفته لس ورځې په خپل رول پسې چې هم مړ شو یار بیا دا اک صوفي دی جینې د پلار باچا شو چې جینې د پلار باچا شو درېم رول نه بد دی روره بد د کلی دروازه کولو کړه او سره د خپل پوج بار راووتو او سپینې جنډې نیولې به د تیمور خیمې ته راغې او ته یې چې بد دا چا بیا د کلی کله ستا شو او خو خوارزم ستاري چې څنګه اوس تک حکم نه کړو دوه د چې زره غلي مزه ستاري اوس خپل زوی لا غواړو به ماته منظور ده برور واده تیار شو داج ما چې سامان هغه جینې سره شو به تیمور هغه ورګان چې خوارزم هغه ته والا کا اک صوفي ته چې دا استاد ته به بچای کوا او زما حمایت وتا ته اصلي ٹھیک ته سو زما په سرپرستی کې حکومت کوا د سرپرستی د خوارزم مو هغه شي یو قسم نه ده فتح شه کنه د فتح نو جینې را روانه کړه دې شروع را س میاشتې ما پاس سړی را ورسید چې دا اسن را کوشو ګډ ډوډ راغې کمرې ته زویله وته چې بس بچی جینې مې دل را وسته مو سړی رو دنګل او سم خوشاله دی بس وادي وکړه چې دل چې وادي وکړو بدی خو خوشاله اوسېدل خو دغه دینه مکه تاسو ته مو چې تیمور د امیر حسین هغه خزه چې کومه دل شاه بیگم هغه سره مو وعده کړو دوی مو وعده او دا غیر اسرای خان هم نو خطاب ورکړو اسرای خان هم مو او دی خو د جهانگیر مو وعده وکړو د شہزادی خانزاد امراله چې سوین بیگ نو مو خانزاد به وته وي نو خانزاد شہزادگئی امراله نو د سره جدا خپل کنیز کنیزانی وي او لونډیانی وي د اسرای خان هم سره ځان لوي نو د کنیزانی ډیره بدمعاشي به وي نو دغه د تیمور دغه کی سوچ وچې دغه خزینه زوی پیدا شو د دې دلشاه بیگم د اسرای خان هم نه چوزبی وشنو هغه زوی له دې شاروخ نوم کې خوده د تیمور مخ کې نه درې بچو جهانگیر عمر شیخ او ابو الحسن ابو الحسن نو واه خدای مینه غلطي او یو دا شاروخ شو نه دا سلور بچی شو په دغه دوران کې دا طریقا وا دا تور چې کوم د بچا لومبي سلور زامون نه هغه به ولي هېدو لومبي به مشر بیا ور پسی بیا ور پسی بیا ور پسی نو کدا پینځم زوی په نه بولی هېد نو بیا به سلور اولاد کې ولي هېدو دا ترتیب نو دی ډیر خوشاله چې زما سلور مولیت پیدا شو او ډیر خوشاله وي جشنونو وخت لري دا د الکل اولو وي دا د جنې براتله د جنگیر د خزه د شهزادی خانزاده روزانه براتله د اسرای خانم د اسرای خانم د مور په لور په شانې بغاتل او خود دې بچینه کې د دې بچینو وخت ډیر تر شو دې بچینو نو دې بجړل دا بخفاوه نو د دې د غیو کنيز مده د اسرای خانم د دلشاد ابتا بینونو چې هغه سره د جنگیر د دغه د سلطان تیمور د ازوی د شاروخ چې کوم دې زیات عادتو ماشوم
نو دې ډیر زیات هغه سره عادت اخی بچاله نه ورکو نو غدی جینې وکاله واغس لري جهانگیر دې خزه ای شہزاد کې نو هغه به زر واغسته وی وی چې دې بچنی کې یو دا به سپیرا دا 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 پلانې نګرې دا سره خانم په پویو لغه هغه به دا نه پویا ناغی رو رو لمس شروع کړی ولی اسرائی خانم ته چې دا مو پریدا او دا چې کم دی نو په دې بچی باندې غلط داغه کوي او اثر پی کوي او پلانې کوي او نګرې کوي او چې دینه مې څنګه هغه زر ګوره نظر مات کو سازشونه شروع کړو نو وته چې ته ماته وای بد داسې نه پریدم داسې بندوم په دې محل باندې ان ګوره وته چې داسې په دې محل بندوم هغه وته چې یاره مې بندو دا تاسو کې چې نه ته ماته سره بیا ځات راکا هغه وته یاره بازو خو ته نشم ویلو خو بس تا خو خدو مې بس دا مال ډیر بدا چې په سبا راغلی ده نو دا وته په دروازه کې ولاړه ده وته چې دغه ملکه نه جوړه ده شہزادگئی ملکه نه جوړه ده وچا سره ملاوي دي نشي سنن واپس شه سبا راځه بدلنه کوي بدا خو هم شہزادگئی ودی خو سره خپل نه والا چې لکه کنيز ده نو په سبا چې دا بیا راغله بیا ودی یو ته خپل کور کې نشي کې ناشته سزور اور خپل کور کې کېنه بدا ډیر خپه وراله جړل دی ډیر زیاته وجړل ده چې ډیر زیاته وجړل جړل نو چیراله نو د دې مې او کنیز وچی کنیزانو مشر و سردار و نو اگه چی که منو چاندری نو داری نو چاندری مدیرا بدماشا و اگه وی دورگا دیتی وی شدارگی دا ولی وی چی را دغزی دغزی کسر آسر او شو ازداز چاعت دویم جانگیر تم نشم ویلی چی دا بتمیز خز دا کنیز دا و اگه چی کم دیما سر دا کارو کم نو ویلی وی دی علاج مال رازی وی تو بیغمش دی سر دل سم علاج کم دا ابتابی چې کومونو د جهانگیر محل ته بازار اتله او د جهانگیر د محل چې کوم تانیدار دروغه چې کوم نو د دې غي سره هغه سره غپ شپ دا محل غپ نه راتله نو دې چا نی ته پتا وې دې دې علاج مال راځي بس چا نی داسې کې سکړه ده یار چې شپګاتو کنيزاني او ته مضبوطي مضبوطي دا کړی چې دا که بیګال را لاو که سار را لاو ګیرو به پچې دا راغلی دا تانیدار سره لګیا دروغه سره غپ شپ لګیو به دې پیر راغلی وچې راغلی دې امله پکړ کمرې ته پر اخو راکو بوتلې چې بوتلې مړ کو بدا سو غاډي وته نی ولي او دا چې خوش تکړې ده چې دا یو زیرګي یې خېږي ټول شي دې زو خوش تکړې ده نو دا راغلې دا دروغه نه نه وته تړې ده دا د شي بي غیرت دا ته خلاصول من زاخيرا ګيرا کړم دا چې زنه خلاصول مو دا لازم کې تاسو راځو واده کوم دا کوم هغه کوم هغه دې خلري بند کړ ورورې ما دې نو کړې نه پخلاصې ما به به غمه کې شپه ګیر لګاو مزه مونږ داسه پر اخو را کو ته دې خپل مال ته تلې ځان د سړی خانم مخه ته ور غرزورې دې بس یو خدا سي کړم چې خوشته کړم او دا ستا په دې خوشته کړم بیگم سه وزو ملکیو اړې نه خپه شوې چې بد دازو تیمور ته ناغي داسې کې سو کړ چې دا دا په دغه راز باندې لړاو دور ازیدارانه د محل ته خپل خیمه کې و چې خپل خیمه کې و یا خپل کور کې و نو جهانگیر بیمار شو جاده جهانگیر یادوم دا شاروخ بیمار شو دا ما شوم دی پسې دا کدي سره ډیر زیات عادت نو چې بیمار شو بس یو جړلې نو چې تیمور مرغه کې به مرغه وستو چې هغه چې کو ناغه وی چیرې باندې خو چې کوم نه نو ټیک ته دغه هیټم ټیک تاري او سیستم ته پته نه کیږي دا څه وجره نو دی سړی خانم مو ته وی چې را د کما خادمه ده نو هغه نه جوړه ده او دا هغه چې کوم دی نو دا غي په وجه دی بیا غي په سجړې په چې خپه دی دی ځکه جاړي وزیر یې کوي نه شي زری دی یو خو چاوالي د ډیره زیاته و چاوالي د پدې طریقې سره خنه مو ته خبر وکړ و یې غدې هغه محل ته تلی و د جهانگیر نه د جهانگیر د خزې ساحلې دی نو کنيزي دی ناغي والي د مرګ لې والي ده وی ښا و دا ته ماته مخکې ولې زه خو بغي له سزا ورکوم وروره به داسې کیسه وشوه چې جینے چې کوم دینو وی بس سوال نو کرام ته چې سوال جواب کې چې شہزادگئی سر د خپل کنيزانو وزیر شي دربار ته سبا سوال جواب را نن بدل بنه ټټم شو چې خزا موالد وروړه خزا چې کوم دینو او چې دا جینے څنګه راو سدا ابتابي غلره له ماشوم دی واغز ماشوم له ګوله ورول ماشوم چپ شو ولې غیلا سو کېده ته نو با تیمور بچا ډیر خپه شو چې ير وای دی ولې والد او زبر دی تپوس کوم پیسې له کوم عدالت ملګو ناغي سره ټټم شو شہزادگئی میری دوه نه جوس پس کو نو دی چادری وته چې ما سره تاسو رټو جواب بس کوم تاسو بیغه مشه د دې اغلامات معلومه دا محل سره ته زمو سلا د دې اغلامات معلومه زبا غغلا وې مغه ته نو چې غلا وته وې مونه دا به کوم نه چان ماری کی بچا سلطان ما دا سلطان تیمور به چان ماری کی بیغه مشه ما سره علاج تا خو سبب دې پیسې لکه د شپې نه روړه
قاصدان رال سمو دغه نه خوارزم نه په خوارزم کې روړ داس کی سوچي کله د جهانگیر بچی نه کېدل نو ناغي چې کم دینو دی خوارزم مال خو چې بس وای دا اقصو پیو دا اقصو پی نور امیرانو چې وای د جهانگیر بچی بوشي نه هغه به خوارزم ولې دی نو خوارزم حکومت په مونږ غل ورکو نو زمون چې کوم شهزادګی نه دا هغه اولاد به د خوارزم سلطنت ولیت پاتې شي نو چونکې د هغه بچی نو هغه د خپلو امیرانو غوبل جوړ کړو د قبیلې خلکو چې وای ته اوس حکومت پرېږده مونږ ته راکړه اقصو پی ته نو اقصو پی جهانگیر له قاصد تیمور له قاصد راولېږه چې بھائی صاحب داسې کی سره چې ما ته خو بغاوت جوړ شو زه ډېر زیات خرابېږم بغاوت سنگین صورت اختیاری یو قاصد به سر راته بل به ماښام راته نو هغه د دې جنکو فیصله هېره شوه جا تیمور په هغه لوبه شو خیر تیمور چې کم دی نو خو جرار فوج واغستو تیمور چې کم دی رو را لړو په دغه باندې حمله وکړه په او شهزاده خو بیا ټیک شو شهزاده ټیک نو شهزاده ته چې دا چې کیسه وکړه چې ته دغه کې سلطنت کې ته په سلطنت کې پاتې شه او زه چې کم دی زما زه مهمات باندې زم زه چې دغه دغه کمه د هغې نه پس به زه بیا ګورم د اکسو پی معامله حل کوم نو چې دې تلې دلته نو عملیه کړې دلته هغه چې کوم باغیان وي خوټه کوسترې کړې دي هغه دې کوچلو کړې اکسو پی لی بیا سلطنت بحال کړې دي او بله د قبیلې کسانې ول رانیولي دي امیران راوستي دي کېت کې چې کېت ته راوستي چې راغلي دي نو شهزادګئی وروره په د دې استقبال نه نه راغلي دي جهانگیر ښځه نو ټول راغلي چې ته کتلې جهانگیر ښځه پکې نه نو د جهانگیر ته ویلي چې ستا ښځه څه شوه نو جهانگیر سر کته کړې جواب ورنه کړی شو زما استقبال ټولې شهزادګانې وو چې څه دغه خلک دي راغلي او دغه نشته نو دا چا دي ولاړه او نه دی وده چې سلطان د هغې په ځای زه معذرت کوم هغه نه جوړه ده وته ته څوک یې زه چا نه یم ښه ته هغه چا نه یو ستا نه به زه جبه کټ کړم وی یاره چې جبه رانه کټ کړو زما یوه ورځ وره چې شهزادګۍ نه جوړه ده زه تاسو ته درخواست کوم چې تاسو راشي هغې سره په خپله ملاقات وکړي بس نور هغه چې کوم دی نو جهانگیر چې دا باچا بیا تللی دی خو د هغې ملاقات وه کې بیماره وه چې بیماره وه نو بس سلطان راغلی دی خو سره دې پاتونه د هغې له خدای پاک زوی ورکړی دی جهانگیر له چې جهانگیر له خدای پاک زوی ورکړی دی نو زوی له ده ولا پیر محمد نوم ایښی دی دا پیر محمد نوم چې مې واغست نو بچي راته ناستې هغې په خندا شو نو ولکه چې دونه پوه خوري مې ولی شو نو بعد دا ویل د پیر محمد نوم کېښوده د جهانگیر دی زوی له نو هغه مړی د بس بیا خوشحالی شو وروره چې دا ښځه خو بیا خفه وړومبې دا جهانگیر دا ښځه بیا به خوشحاله ځکه خدای پاک وله اولاد ورکړو نو دغه دوران کې چې کوم دی نو دی خو د جنګونو شو کې وو د تیمورو په تیمورو ته وروره بیا په دغه باندې حمله کړې ده په حصار تعلیق باندې چې کوم د منګولانو دغه ګړو او دارو سلطنت یې مو پایتخت یې مو نو بس ده په هغه حمله کړې ده وروره هغې چې کوم دی نو منګولې سرې ګوبي چې کوم دی نه چنګیز خان یو نیم سل کاله مخکې را پاسېدلی وو او مخ قضې ته ده د جوجی خان او دغه چوکتی خان د اولادو لیږو واپس کو بالکل دغه د تاتار نه مکمل وېستو او بس هغه ځای قبضه کو خوشحالی دي چې دی راغې کله یاره درې څلور میاشتې دا مهم ده تیر کړو دا مهم درې څلور میاشتې تیر کړو چې دا راغې کله نو د امیرانو استقبال له وتی دي باره خو ټولو په ځان په سرونو باندې خورې چولې دي په ګیرو کې په سرونو کې خورې دي ما چې د څنګه تلی دي نو دی یکدم داس نه راکوس شوې ده په ګوډه ګوډه خبره هغه لري د یو مشر امیر سیف الدین هغه دی چې سیف الدین وایي څه چل دی څه قیامت راغلی چې تاسو په ځان خورې چولې دي هغه یو دی جهانگیر مړ شوی دی د ده زوی چې کوم ځواني مرګ شو بس هغه چې ته داسې بیماري غریب ته لګېدلې وه چې هغه د هغې نه جانبر نه شو او هغه مړ شو نو ده ډېر زیات دوک د هغې وکړو خو دغه دوران کې بیا د جهانگیر لکه دویم زوی خدای پاک وله ورکړو دغه سلطان محمد نوم و نو جهانگیر مړ شو او دی بس بیا چې کوم دی نو داسې پاتې شو نو دا مې راته یو کیس پکې نور بل هم وو یو دوه کیسته نوره پاتې ده ځکه دا ډېر لوی تاریخ دی نو یو دوه درې کیسته به نوره پاتې نو تاسو به راسره صبر کوئ انشاءالله نمبر په نمبر به وایو نو به تر هغې پورې دا وګورئ ملګرو سره یې شیر کړئ امید لرم ستاسو به کیسه خوښه شوي ستاسو ډېره مهرباني والسلام.